وعلم پیدائشی او فطرتی تعلیم ورکړو الله رب العزت آدم علیہ السلام ته الاسماء نمونو كلها د ټولو ضروري وسیزونو ثم عرضهم او به پیش کړي اداسي زنا علی الملائکه فرشتو باندې فقال ویل رب العالمین انبئونی خبردار را کایماته فرشتو باسماء هؤلاء فنمنو د دیسی زنو سرا ان کنتم صادقین کئی تاسو پدیخ بلے دعوی کی رشتینی قالو نویلیو فرشتو سبحانک اللہ پاکی د تعالی را تعالم الغیب د غیب علم موسر نشتا پاکی د تعالی لا علم لنا نشتا علم مونت الا ما علمتنا مگر آغا چی تاسو مر علم را کردی مونتا انک بیشکت انت العلیم الحکیم یقینا تی پوہا و حکمت والا قال ویلو رب العالمین یا آدم اے آدم علیہ السلام انبئ رب العالمین یا آدم اے آدم علیہ السلام انبئهم خبردارے ورکدی فرشتو تب اسمائهم پنمنو دیسی زنو سرعا فلما انبئهم ہر کله چې خبرداري ور کړو دوی ته اسمائهم پنومنو د دې سيزونو قال ویلو الله رب العزت الم اقل لكم آیا ما تاسو ته ویلینو اے فرشتو انی چې یقینا ز اعلم پوهیږم غیب السماوات په پټو سيزونو د اسمانونو والارض او د زمکه واعلم ز پوهیگم ما پاسوانی تبدونا چتا سو اخکار کوي وما کنتم تکتمون او هغه چتا سو غیر پټون کیي وَإِذْ قُلْنَا یاد کا وحش ویلو مونږ للملائکه اسجدوا فرشتو ته چتا سو سجده وکي لآدم حضرت آدم علیہ السلام تا فسجدوا نو سجدہ کړي و ټول فرشتو الا ابلیس مگر شیطان نو کړي ابا انکار کړو د سجدي کولو نا او استکبر او ځان غټ غنل او ځان لوی غنل وکانا من الکافرین او شوده د کافرانو نا وقلنا مونږ ویلیو یا آدم اسکن اے آدم علیہ السلام اسیگا انتت وزوجک الجنت او بیبستا پا جنت کی وکلا خوراک کوئی دوارا من هاد دی جنتنا رغدن فراخی سرآہے تو شیطما کمزے چی خوخشستاسو دوارو ولا تقربا منز دے کی گئی دوارا هذه الشجرت دیونتا فتکونا من الظالمین ورنشیب تاسو د زیاتی کونکو نه پخپل ځانونو باندې